السلام علیکم نوی ویڈیو سره تاسو خلک له ویو امید لرم چې تاسو ټول بار وو چې خوشاله وي ژوند په مزو کې به مالدان کې خسته الګ بدله کې شوی دی پلاړي دې زیات پریاد کوي دې زیات جا وای زماز وی مل دې کو ژوند دې لس میاشتې وښې تر اوسه پورې زماز وی نه دې پیدا شوی ما تری دونه اطمینان هم راشي چې زماز وی مل دې زما د وی لاشتې ماته ملو شي ان کو تری تاسو د پلاړ د خبر نه ځان حب د ورغار کو څه پورې چا زمونږ چینل مخه نه بي سبسکرایب کول زمونږ چینل مخه سبسکرایب کړئ ترې نشم څنګه خو وه چې زمونږ خالی آواز نے معلوماتی ویڈیو تا ستا پاس علیہ السلام ملاوی دان کی دیتا زیادتا درنا کا واقعہ را محیطا شویدہ چیو خستا غریب لا را پاسی و یو خستا زوی پسی دلک رگوی چیز ما زوی با پکم زیکی وی خستا حلق دیر زیاد بدل دے سرا کتل شویدے دنن نلس میں آشتی مخ کی دیر خلق وائی چی کتل شویدے اپلا تے تروسا پوری لا لاشت میرے ملو شوی اپلا روائی چی خلق دروغ وی زما زوی لا تروسا پوری ندے کتل شوی اللہ دی حاغ وقت نرا وریم زما تا زما زرخ روزانه وی ما تا زما وسوسی روزانه وی استاز بی جوانده دیو دیل زلبا کول تراشی لاری پا سوشل میڈیا باندی و ویدیو ویلر کری دیو دیل زیاد جاری وی ستاسو تا پیل کوم ستاسو تا مینت کوم ستاسو تا لاس فروم غریب لار خست بودا پلار را پاسی دا خپل زوی دا پارا لاسون خوروی چی زما زوی مالا پیدا که دوستانو کچر تاسو سادغا الک ملوشی وی دو پلار سی وسار و رابطا خامخاو که چی خستا غریب پلار تا خستا دا گل پشان دی گلالی زوی ملوشی دا وازمون ننے ویدیو کو زمون دا ویدیو بخشی وی زمون دا کنون مخشی سبسکرائب کرتا رہی شام سخامخاو خی زمون خادیوان نوی معلوماتی ویدیو تاسو تا پاسانے سن ملاوی کی بس